السلام علیکم سټوډنټس نن موږ بل ټاپک سټډي کوو د ټاپک نوم تاسو ته کاری کنډکټینګ سیستم اف هارت موږ بار دا خبره کوو بلکې په دې چپټر کې خصوصي کړل چې زموږ زړه راغونډي ان ټول جسم ته ولېږي بیا کولاویږي بیا ورته راشي راغونډ شو نه لاړ جسم ته کولاو شي نه ورته جسم نه راله دا خو موږ ته پته ده موږ ویل دي چې زړه راغونډېږي او بندېږي خو دا اوس په دا وایو چې دا زړه څوک راغونډوي او بیا کولاوي داسې به په دې پسې شاته څه شی نه وي که نه هغه به دا کار کوي نو دې کنډکټینګ سیسټم اف هارت تعریف دا دی چې د نیټورک اف نوډس په دې جسم کې زموږ سره داسې څه نوډس دي دوه قسمه نوډس دي او زه تاسو پوهېږم سیلز سیګنلز مطلب څه کرنټ به پیدا کېږي هغه نوډ به کرنټ پیدا کوي او دغه کرنټ به په دې زړه په دې غوښو کې ګرځي راګرځي دغه به را کنټرکشن او ریلیکسیشن کوي نو په دغه زړه کې چې کوم سټرکچر دی زموږ سره څوک چې زموږ سره د هارت بیټ کنټرول دی هغه کې دا چار کسان دي یو دی ایس اے نوډ مطلب دی ساینو آرټریل نوډ بل دی اے وی نوډ دی آرټریوینټریکولر نوډ او بل دی بنډل اف هیس او بل دی فارکنجي فایبر نو راځي ایس اے نوډ تاسو پیژاندل نوم ساینو آرټریل نوډ دا نوډ زه لږ بار تر وباسم دا ټیک دا زموږ دغه نوډ دی دا نوډ زموږ سره د یو سپیشل خلیو نه جوړ دی یو ګروپ ته خلیو او دې ګروپ ته موږ وایو ایس اے نوډ ساینو آرټریل نوډ دا په کوم ځای کې موجود دی په زړه کې د زړه په رایټ آریکل کې دی دا رایټ آریکل دی او په زړه په رایټ آریکل په کوم ځای کې دی په کوم ځای کې چې سوپیریور وینا کیوا داخلي عقل دی دا دی زموږ سره ایس اے نوډ دی د دې نه علاوه بیا زموږ سره اے وی نوډ دی آرټریو وینټریکولر نوډ نو آرټریوینټریکولر نوډ دا دی دا ٹھیک ده دا د دې آریکل او د دې وینټریکل په منځ کې په دې دیوال کې پروت دی کنه د دې رایټ آریکل او د رایټ آریکل او د رایټ وینټریکل په منځ کې دا زموږ سره په دې دیوال کې دا پروت دی نو دې موږ څه وایو دې ته موږ اے وی نوډ وایو اے وی نوډ مقصد دا دی چې آرټریوینټریکولر نوډ د دې نه علاوه بیا زموږ سره بنډل اف هیس بنډل اف هیس دا دی اصل کې دا دی اے وی نوډ حصہ ده د دې نه ښکته داسې دا مخکته چې دا راغلی دا برانچ غوندېږي دې ته موږ وایو بنډل اف هیس د بنډل اف هیس نه بیا زموږ سره دلته کې دا دوه برانچونه راوتي دي یو برانچ دا دی دا دې ته موږ وایو که زه داسې ودرېږم ګوره نو دا زړه شو نو دا برانچ کوم برانچ دی یا دا وینټریکل دا لیفټ شو دې طرف ته دا رایټ شو نو دا زموږ سره شو دا شو لیفټ بنډل برانچ او دا رایټ بنډل برانچ د دې اے وی نوډ نه دا سیز راوتی دی د دې چې کوم سیز راوتی هغه ته موږ څه وایو بنډل آف هیس دا د دې نه بیا دوه برانچونه راوتی دي یو لیفټ بنډل برانچ او بل دی رایټ بنډل برانچ د دې نه بیا د دې برانچونه بیا بعد لکه دلته اوس ورته وګورئ اصل کې دا بنډل آف هیس او دا برانچونه دا به څه کې دي دا د دې رایټ د لیفټ او وینټریکل په منځ کې چې کوم دیوال دی په زړه کې دی خو ګورئ زه تاسو ته بل تصویر جوړوم دا زموږ د زړه دی ټیک ده د دې لاندې دا وینټریکل دي او د وینټریکل په منځ کې دا دیوال دی دا برانچونه په دې دیوال کې راغلي دي ټیک شو خو ما داسې شو کړل دیوال پکې ما نه دی شو کړی چې موږ پوه شو نو دا اصل کې په دې سیپټم کې راغلي د دې وینټریکل او د دې وینټریکل په منځ کې چې کوم دا سیپټم دی دا دیوال دې کې دا برانچونه ښکته راغلي چې دلته راغلي نو دلته کې بیا دا زموږ سره دا دیوال دی ټیک ده دا د دې مسلز دي د دې زړه مسلز دي داسې ښکته ده نو په دې برانچز په دې ځای کې ختم شوی دی د دې نه اخوا بیا د دې نه مزید برانچونه جوړ شوي دي داسې د دې برانچ نه بیا مزید داسې برانچ په دې غوښو په دې دیوالو کې خوري د دې نه دغه سایډ ته او دې برانچ نه دې سایډ ته برانچز خواره شوي دي دې برانچز ته یا دې شاخونو ته موږ وایو فارکنجي فایبر دا فارکنجي فایبر په دې کې خواره شوي دي موږ خو دا څلور سټرکچر وپېژاندو چې د زړه کوم هارټ بیټ دی دا زموږ سره دا چار سټرکچر کنټرولوي زړه حرکت دیو جوړوي نو په هغه کې یو ایس اے نوډ دی اے وی نوډ دی بنډل آف هیس او فارکنجي دا تاسو وپېژاندو ایس اے نوډ دا دی په رایټ آریکل کې دی اے وی نوډ دا دی چې د رایټ آریکل او د رایټ وینټریکل په منځ کې په دې دیوال کې پروت دی بنډل آف هیس د دې اے وی نوډ نه ښکته یو حصه راغلی ته موږ بنډل آف هیس وایو او بیا برانچونه ما نه دي لیکل خو دې یو برانچ دا دی دلته ما نه دي لیکل خو دلته دی لیفټ بنډل برانچ او دا رایټ بنډل برانچ دا ښکته راغلی دا په کوم ځای کې دا ښکته دا په دې سیپټم په دې دیوال کې
دا برانچونه چې دې ته ورسېدو نو بیا دا د ښي سایډ ته به زړه هغه دیوالونو ته وړې وړې ریشې پکې تللي دي او ګسې سایډ ته دي ښي سایډ ته راغلي دا به دې خواره شوي دي. اوس راځئ ګورئ دا به اوس دا کار څنګه کوي. زموږ سره دا نه دی دا ایس ای نوټ دا ایس ای نوټ به ستاسو جوړوي امپلس به پیدا کوي. امپلس مطلب الیکټریکل امپلس مطلب کرنٹ به پیدا کوي. په دې کې به کرنٹ جنریټ شي په څه شي کې په دې ستاسو په دې ایس ای نوټ کې پیدا شي کرنٹ. چې کرنٹ پیدا شو نو دا کرنٹ به دې اریکل ته راشي او دې رائټ اریکل ته راشي په یو وخت دې او دې له نو د دې کرنٹ یا د دې امپلس په مدد سره به دا بره اریکل را باندې شي. چې ما خو تاسو ته ویلي کنه چې د زړه حرکت داسې لکه دا لاندې وینټریکل د اریکل نو چې بره اریکل را باندې شي نو وینټریکل به کولاوي بیا به چې اریکل کولا شو نو وینټریکل به باندېږي نو دا را باندې څوک دا زړه دا اریکل څوک را باندېږي دا د دې ایس ای نوډ نه چې کم کرنٹ جنریټ شي هغه کرنٹ دا مسل کنټریکټ را باندېږي. نو اول څه چلو شي اول دا چلو شي چې د دې ایس ای نوډ کې چې کم کرنٹ جنریټ شو هغه لاړ چېرته رائټ اټریم ته راغی لیفټ اټریم ته او دې رائټ اټریم ته راغی دی راغونډې کړې نو د 0.1 سیکنډ پورې دې کې وخت شو. دې نه بعد بیا دا کرنٹ راغی دې دغه له ای وي نوډ له چېرته راغی ای وي نوډ له هلته کې کرنٹ ختم شو 0.1 سیکنډ پورې کرنٹ دلته ودې کنټریکټ کوم نو چې هغه کرنٹ ځینې ختم شو دا کرنٹ به اوس راشي چېرته دا کرنٹ به اوس راشي دې ای وي نوډ له به راشي د 0.1 سیکنډ بعد دومره وخت ویله شوه هغه کرنٹ درې شو چې د مثلا د کرنٹ درې نو دغه اریکل به واپس کولاو شي او کرنٹ چاته میلاو شو ای وي نوټ ته میلاو شو ای وي نوټ نه بیا چاته کرنٹ میلاو شو بنډل اف هیڅ ته میلاو شو د بنډل اف هیڅ نه کرنٹ چاته میلاو شي په دې لیفټ برانچ بنډل برانچ کې او په دې رائټ بنډل برانچ کې کرنٹ کده روان دی دوی چاله ورکو پرکنجي فایبر لورکو دی ګس سایډ ته او دی ښي سایډ ته چې دوی کرنٹ میلاو شو نو دی به د دغه په مدد سره به وینټریکل وز را باندې شي. خبره پوهېږي اسانه خبره ده بره اریکل راول را باندې شي د دې ایس ای نوټ د کرنٹ د وجې نه چې هغه را باندې شي هغه نه کرنٹ درې شي نو هغه کرنٹ 0.1 سیکنډ بعد بیا راغی ای وي نوټ له ای وي نوټ دی بنډل اف هیڅ له ورکو بنډل اف هیڅ بیا دغه دو برانچونه ته دي لیفټ او رائټ په دې کې کرنٹ روان دی نو پرکنجي فایبر زموږ سره یو خاص قسم وړې وړې ریشې دي زړه په دیوالونو کې دي خو په وینټریکلو کې دي په دې وینټریکلز کې دي نو دوی د کرنٹ میلاو شو دې کرنٹ چې دوی ته میلاو شو د په مدد سره وینټریکل به را باندې شي داسې به را باندې شي چې وینټریکل را باندې شي نو د دې وینټریکل تاسو پته اورټا وته نو ټول جسم ته به نه لاړ شي او د دې وینټریکل نه پلمونري آرټري وته دي چې هغه په دې په پروت ویني وي نو په دغه طریقه باندې زموږ سره زړه کار کوي. نو په دې کې اوس دا ایس ای نوډ دې ته موږ پیس میکر هم ویلو شو نیچرل پیس میکر دې ته وایي چې دا قدرتي پیس میکر دی. پیس اصل کې سپیډ ته وایي پیس او میکر سپیډ بنانے والا مطلب د دې زړه رفتار جوړولو والا د زړه د رفتار جوړولو کم کس چې دی هغه ته موږ پیس میکر وایو او دا ایس ای نوډ چې کوم دی ایس ای نوډ ته موږ څه وایو نیچرل پیس میکر ٹھیک ده. نیچرل پیس میکر دغه کار دی چې یو به دا کرنٹ جوړوي او د کرنٹ نه بعد بیا دا جسم د کنټریکشن دا کنټرولوي. اوس دا خبر یاد ساتئ چې دا نیچرل پیس میکر نه دی دا کومه چې ایس ای نوډ دی دا ایس ای نوډ زموږ سره سیلز دي او خولي دي دا خرابېدی هم شي چې دا خرابې شي او دا کار نه کوي نو ستا د زړه هارټ بیټ به ټیک نه وي لکه دا خو د کرنٹ په مدد سره د زړه راغونډېږي کولاویږي که نه هغه کرنٹ څوک پیدا کوي هغه دا ایس ای نوډ پیدا کوي نو چې دا خراب شي نو زړه به هارټ بیټ بیا ټیک نه نو انسان ته به بیا غټې مسلې نو بیا پکې دي کې ارټیفیشل ایس ای نوډ هم لګي په دې سینه کې ورته د دې چې څه کار هغه شان شی یو ډیوایس ماشیني په دې سینه کې ورته پټ کړي او د هغې نه مطلب تارونه مارونه دې ځای کې ته راولي او بس دغه زړه بیا خپل کار کوي. ارټیفیشل ایس ای نوډ مطلب لګېدی شي ارټیفیشل پیس میکر مطلب لګېدی شي پیس میکر خبره ته کوم د زړه سپیډ جوړولو والا کس قدرتي طور باندې وو چې خراب شي نو بیا به کې مثبت هم لګېدی شي. نو دا زموږ سره د سرکولیشن چپټر نه یو ټاپک و د زړه هغه سیستم چې د هغې په مدد سره زړه کنټریکشن وکړي او ریلیکسیشن وکړي ٹھیک ده. دا کنټریکشن او ریلیکسیشن څوک کوي دا دوه قسمه نوډز دي یو کرنٹ دی پکې او څه ریشې دي پکې دغه به شریکه زموږ سره د زړه کنټریکشن کوي نو هغه نوډ څوک دی ایس ای نوډ دی ای وي نوډ دی ایبریویشن ما تاسو ته ویلې بنډل اف هیڅ دی او پرکنجي فایبر دی. کرنٹ جوړیږي په کوم ځای کې په ایس ای نوډ کې ایس ای نوډ یو ورکي اوله
رایټ اریکل او لیفټ ونټریکل 0.1 سکند پورې اریکل را باندې شي 0.1 سکند بعد دا سیګنل یا کرنٹ ولګي چاته ای وی نوټ ته ای وی نوټ بیا بندل هیڅ لور کی بندل هیڅ په دې برانچونو له کرنٹ ورکی او دا برانچونو ورکی پرکنجي فایبر له چې پرکنجي فایبر له کرنٹ راغلی د وجه باندې سره ونټریکل کنټریکشن نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله بیا ملاقات کیږي ثانک یو الله حافظ